ډیر اهم ولې دی؟ توبې ته هر وخت ضرورت دی. تاسو داسې غلي شوي لکه توبې او استغفار ته زموږ ضرورت نه وي. دا باب ولې اهم دی؟ ځکه چې هر وخت ورته ضرورت لري. ګناهونه د انسان نه کېږي. د انبیاو نه علاوه څوک داسې نشته چې هغه د ګناهونو نه صفا دي. خو دا خبره یاده کوي لکه په دې هم خوشحالېدنې دي پکار. زما دې خبرې ته یو پیر سوچ تلی و چې دا بعض مسلمانان دې خبرې ته خوشحالېږي چې کله ورته ووایې که نه چېرې څوک د ګناه نه صفا نشتي، د هر چا نه کېږي، هر یو خوشحاله شي چې زه څوک صفا نشتي، مونږ پکې هم لګیا یو. ګناهونه او خطا دا به کېږي. وګوره سړی چې څومره الله ته نږدې دومره ته ګناهونه کم کېږي. دا نقطه ورسره یاده کړئ. یوازې دې خبرې ته مه خوشحالېږئ چې یاره ګناه خو به د هر چا نه کېږي. ګناه خو به کېږي خو څومره، یعنې سهار ماښام به ګناهونه کوو، په مخه به ګناهونه یو بیا به موږ څه وایو یو بل ته چې یاره انسان کمزور دی نو ګناه خو به کېږي. موږ منو دا خبره چې انسان خطاکار دی، ګناهګار دی، خو موږ به حتی الوسع کوشش کوو چې ګناهونو نه ځان بند کړو. خوشحالېږو به نه او نه به ورله ښه زور ورکوو چې یاره هسې انسان خطاکار دی. خطاکار خو دی، خو موږ ته الله ویلي چې ته ځان د دې ګناهونو نه بند که. سره د کوششه که د سړي نه بعض ګناهونه یا غلطیانې وشي او دی واپس شي الله ته، نو دغه طریقه ده، طریقه هم دا ده. نو دې خبرې ته هسې مه خوشحالېږه چې انسان نه ګناهونه خو کېږي. نه د دیندارو خلکو ګناهونه او د بېدینو دا یو شان نه دي. ګورې کوم سړی تقوادار پرهیزګار دی، قرآن کې د دې خبرې ذکر شتي چې د تقوادار نه هم ګناه کېدی شي. حدیثونو کې هم دا خبره ذکر. ستاسو څه خیال دی چې د دې تقوادار او د عام سړي یو شان ګناهونه دي؟ بیا د ګناه کولو نه بعد د تقوادار او د عام سړی یو شان دي؟ نه، فرق څه دی دوی کې؟ فرق دا دی چې د ګناه نه بعد او سورة العمران کې د خبرې تفصیل ذکر شوی، الله وایي دوی ته په هغه ټیم الله را یاد شي. چې الله ورته را یاد شي هغه ګناه پرېږدي. فرق دا دی، ګوره ګناه پرېږدي بیا الله ته واپس شي او جړاګانې او استغفار او توبې هر چې هغه بل دی، نو د هغه هېڅ پروا نشته چې ما د الله نافرماني کړې ده. نو ستاسو ما ته دا ووایي چې دا دواړه خطاکار یو شان دي؟ نه دي یو شان. یو خو د دې اولیني نه چېرته کله ناکله غلطي وشي، ګناه تې وشي، خو بیا د ګناه نه بعد د هغه حال ته وګوره او د دې بل نه په مخه ګناهونه کېږي او د هغه حال ته وګوره، ښې ورسره بدن غټېږي او ښې طبیعت برابرېږي. او ګوره چې کله ګناه ته خفه نه کړې که نه او ستا په زړه کې تردد پیدا نه کو که نه او ګناه ستا طبیعت خراب نه کو، نو په خپل ایمان باندې بیا ویرېږه. ګناه چې کله دینداره سړي نه وشي که نه د ده ورسره طبیعت خراب شي، د ده دا ضمیر دننه ده ته وایي، د ده دا زړه ده ته وایي، دننه زړه خوري چې د زمانه څه غلطي وشوه، زمانه څه ګناه وشوه، دا ما ولې وکړه او بیا به نه کو. دا فرق دی په دینداره کې او په عام مسلمان کې چې هغه ګناهګار دی ډېر. نو طریقه څه ده؟ اوس خو زموږ نه به ګناه او غلطي کېږي، د رب العالمین مهرباني ته وګورئ چې د توبې دروازې راته کولاو کړې ده. د استغفار په عربۍ کې بخښنې غوښتلو ته وایي، مغفرت چې ته غواړې، مغفرت بخښنې ته وایي که نه، نو دا بخښنه غوښته دې ته استغفار وایي. اوس که الله رب العزت داسې ویلی وای چې سوچ وکئ، که الله رب العزت داسې ویلی وای چې چا نه ګناه وشو بیا بخښنه نشته او توبه پکې نشته، واپس کېده بیا الله ته نشته، څومره به ګرانه شوی وی، څومره به ګرانه وی. اسیم زمونږ دا حال دی، بیا به زمونږ څه حال دی؟ خو نه د هغه مهرباني ته وګورې چې توبې دروازې موږ ته کولاو پرېښوده. د کم وخته پورې؟ د سا وتو پورې.
دا د هر سړي دپاره او عام وخت د توبې د دروازې د بندېدو هغه کله نور چې د مغرب نه راوخېږي د هغه وخته پورې دروازه کولاو ده. نو دې باب کې مؤلف هغه حدیثونه او هغه آیتونه راوړي دي چې د هغې تعلق د توبې او د استغفار سره دی. کله چې کپړه ګنده شي که نه نو خلک یې اینځي. دغه شان په ګناهونو چې سړی سخای شي که نه نو هغه په استغفار او په توبې سره ځان اینځي چې دې ګناهونو نه صفا شي. او ښه تفصیل انشاءالله په دې فصل یا په دې باب کې را روان دی. اول وی په استغفار باندې الله امر کړی دی. مونږ ته چا ویلي چې استغفار کوئ؟ الله راته ویلي دي، بیا راته رسول صلی الله علیه وسلم ویلي دي. و سوچ وکړئ چې الله د یوې خبرې ویلي چې داسې کوئ او بیا د الله پیغمبر درته وویلي چې داسې کوئ، نو دا کار به څومره اهم وي او څومره اهمیت والا به وي. دلیل یې پرې راوړی د سورة البقره 199 آیت ته 199 واستغفروا الله ان الله غفور رحیم. بخښنه وغواړئ د الله نه، یقینا الله بخونکی مهربانه دی. دا د الله طرف نه امر دی، ښه بخښنه وغواړئ. ګوره څومره چې د الله نه بخښنه غواړي دې باره کې به حدیثونه راشي، دومره د الله دا بنده خوښي. که دې خیال کړئ د مخلوق د معاملات به ذکر کړو، د الله خو اوچت مثال دی چې د یو چا نه غلطي وشي او بیا راشي د خپلې غلطۍ اعتراف وکړي، زما نه دا کار غلط شوی دی، زه بخښنه غواړم. دا د دغه سړي د زړه ته نږدې شي ښه د چا چې خلاف ورزي کړې ده. چې وګوره خطا د سړي نه کېږي، د نه وشو خو څومره دروند سړی دی، د غلطۍ اعتراف وکړو او بخښنه یې وغوښته. ښه یو سړی غلطیانې کوي او برید هم تاویې راتاویي، مړه خواشه بخښنه به چا غوښتلې ده، معافي موږ ولې غواړو؟ زموږ څه کار دی د غلطۍ د اعتراف سره؟ د دې سره نه لګي دغه کس. ولې؟ ځکه چې یو خو غلطي، بل تکبر. نه بخښنه غواړم، نه معافي غواړم، نه اعتراف کوم چې او زما نه غلطي شوې ده. د خالق سره چې زموږ کومه معامله ده هغه داسې ده چې غلطي د انسان نه کېږي، خو چې د غلطۍ اعتراف الله ته وکړي، د ګناه اعتراف وکړي او واپس شي ورته او بخښنه ترې غواړي، د الله رب العزت دا بنده خوښ دی. ځکه چې الله ته خو پته دی چې انسان کمزوری دی، نه به ګناه کېږي، خو ګناه د ده نه مو شو، د دې بل نه مو شو، د اعتراف وکړو، واپس شو خپل رب ته، په ژړا شو، عاجزي وکړه، سجدې ولګوله، دی د الله خوښ دی. د هغه یو نه چې هغه ګناهونو کې اخته دی، یو ورځ یې الله ته دا ونه وي چې زه د دې ګناهونو اعتراف کوم یا ما ته ګناهونه وبخښه یا الله، یا ویې ژړل الله ته، نو دا خبره ورسره یاده کوي چې امر په استغفار باندې دا موږ ته زموږ رب کړی دی او زموږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم موږ ته کړی. د هغې نه بعد وی د استغفار سره الله ګناه معاف کوي. دا خو واضح ده، ځکه چې ګوره استغفار څه مطلب دی؟ مرګ ساعت مخکې د ګناه بخښنه غوښتل د الله نه، نو چې ته دې بخښنه غواړې هغه ته بخښنه کوي، ته چې ته بخښنه غواړې هغه بخښنه کوي. په دې باب کې تکبر کول دا د منافقانو صفت هم دی. سورة المنافقون کې د عبدالله بن ابی بن سلول بعض ګستاخانه الفاظ ذکر شوي دي چې هغه د پیغمبر په باره کې ویلي او صحابه کرامو په باره کې ویلي. نو کله چې به دوی ته وویلی شو، ګوره واذا قیل لهم تعالوا یستغفر لکم رسول الله، او کله چې به منافقانو ته وویلی شو چې راشئ د پیغمبر خواله چې ستاسو دپاره بخښنه وغواړي د الله نه، ځکه چې غلطیانې دنه شوي دي. لووا رؤوسهم ورأیتهم یصدون وهم مستکبرون. الله وی مخونه واړئ، سرونه وخوځئ، متکبره او واپس شي، وي زموږ ته هېڅ ضرورت نشته. بخښنه نه غوښته د الله نه، د تکبر دی. ښه یو سړی دومره په ګناه کې انختی دی چې د سره دې طرف ته توجه نه ورکړي، زما یو رب دی هغه ما په دې رانیسي، دا هم یو قسمه تکبر دی.
عجزي دا ده لکه رسول صلی الله علیه وسلم ته وګوره دغه باره کې روان ده حدیث په یو مجلس کې په یو بیټک کې سل پیرې د الله نه بخښنه غواړي او دا هغه انسان دی چې الله ورله تېر شوي او راتلونکي خطاګانې معاف کړي دې ته عجزي وایي دې ته د الله په مخ کې ځان عجز ښکاره کول ذلت خشوع سکون د الله په مخ کې هغه دا دی چې یو سړی د ګناهونو نه صفا دی او هغه د الله نه سل پیرې بخښنه په یو مجلس کې غواړي په یو مجلس کې او زمونږ په ګناهونو باندې کلونه تېر شوي دي کلونه دا زړی راله تک تور کړی او موږ بخښنه د الله نه غواړو دا به یو نوع تکبر نه دا یو نوع تکبر دی تکبر ډېر اقسام دي دا به یو قسم دی نو د استغفار سره الله ګناه معاف کوي او زمونږ د هر یو دا ارمان دی چې الله زمونږ ګناهونه معاف کړي الله وی سورة النساء کی یو سلسم نمبر آیت تے وَمَن يَعْمَلْ سُوءًا أَوْ يَظْلِمْ نَفْسًا او چاچی بد عملو کو یا ځان سره ظلمو کو ځان سره ظلم څه دی ګناهونه کول نو مخکې بد عمل ذکر کو نو به بعضو علماو دا فرق کړی چې لکه غټ ګناهونه واړه ګناهونه فحاشۍ سره چې تعلق ساتي هغه ګناهونه عام ګناهونه مطلب د آیت دا دی چې هر قسمه ګناه چې وشو هر قسمه تر دې چې شرک د شرک نه لوی ګناه خو بله نشتي که یو سړي شرک وکړو کفر یې وکړو ثم یستغفر الله بیا بخښنه وغواړي د الله نه یجد الله غفورا رحیما وبمومي الله لربكم كي مهربانا تل الله مهربان هر قسم گناه چې تو کې کنه او بیا د الله نه بخښنه وغواړي الله رب العزت وی ما به بخون کې مهربان عمومي کو چې تر واپس وشي الله ته بیا وی چې د استغفار د لاسه انسان ته ډیر خیر د استغفار د لاسه الله انسان ته ډیر خیر برکت او طاقت ورکوي او دا موږ ټول غواړو خیر برکت پراخ رزق نیکمله بچي او بچي په بدن کې زور طاقت دا موږ ټول غواړو که نه څوک یې نه غواړي د دې یوه لار هغه استغفار ده نن سبا دا بېروزګاري عامه شوې ده د مسافرو کې هم او ملک کې هم غفلت ته زموږ وګوره چې دغه یو طرف ته م سوچ دی چې په څه طریقې سره به دا مال ډېرېږي او دا ولې کم شو دا ولې مزدوري کمه شوه خو دې طرف ته موږ نه ګوري چې زموږ د الله سره رابطه څنګه ده یا زه مزدوري کوم رزق ګټم خو پکې برکت نشته د دې به آخر څه وجه په بچو کې برکت نشته په کار کې نشته په کور کې نشته په ژوند کې نشته د هغې یو وجه دا ده چې موږ د استغفار نه غافله یو موږ د الله نه بخښنې نه غواړو ځکه چې کله انسان د مصیبتونه چې په ده باندې راځي دا د ده د ګناهونو د لاسه راځي او ګناهونه ختمیږي په استغفار سره سورة نوح کې الله رب العزت د نوح علیه السلام خبر را نقل کړی ده چې هغه خپل قوم ته څه ویلي وو فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا وی الله ما ویلي خپل قوم ته نوح علیه السلام چې بخښنه غواړئ د الله نه الله ډېر بخونکی ذات دی ګوره غفار د الله نوم دی یو غفور دی یو غفار دی غفور معنی ده بخونکی غفار معنی ده ډېر بخونکی د الله یو نوم غفار دی خو هله به راته وبخښي ته خو واپس شي ورته وی ما دې خپل قوم ته ویلي چا ویلي نوح علیه السلام ما دې خپل قوم ته ویلي دي چې بخښنه غواړئ د الله نه الله ډېر بخونکی ذات دی قصه به دله درکړي ګوره دې فایدو ته يرسل السماء عليكم مدرارا رو بوري په تاسو باندې بارانونه پرله پسې مدرارا ډېر بارانونه
باران که غواړي استغفار ډیر. وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ او زیات بکی تاسو لره مالونه او زامن. د مال د ډیرولو طریقه هغه استغفار. زامن غواړي د الله نه بچي غواړي استغفار. وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا او در بکی تاسو لره باغونه او در بکی تاسو لره نهرونه. فصل، میوه، باغونه، پاغي کې برکت د هر څه سره استغفار، د هر څه د استغفار سره ته میلاویدی شي. سورة هود کې دا ذکر دی وَيَزِدْكُمْ قُوَّةً إِلَىٰ قُوَّتِكُمْ او ډیر بکی تاسو لره طاقت سره د طاقت ستاسو، یعنی د کوم طاقت چې ستاسو دی د دې سره به الله نور طاقت هم تاسو له درکړي چې کله الله نه بخښنه غواړئ. زه غواړم چې یو کس ماته ذکر کړي. دې ایتونو کې څو خبرې ذکر شوې. الله به مو بخي. بارانونه به راوري دوه، زامن به ډیر کی، مال به دله ډیر کی، باغونه به ډیر کی، نهرونه ولی به دله ډیر کی، او دا بل ورسره څه دی؟ طاقت به درکي. دا ټول په استغفار سره میلاویدی شي. د هغې نه بعد وایي څوک چې استغفار ډیر وایي بخښنې د الله نه غواړي الله پې عذاب نه راولي. سورة الانفال کې الله رب العزت دا خبره ذکر کړې ده چې دا د مکې د مشرکان دا د عذاب حقدار وو. دا نه چې ښه خلک وو، خو په دوی د عذاب الله ولې نه راوستو، په یو ځای ټول ولې نه ختمول. د هغې دوه وجې ذکر شوي دي. یو وجه دا ذکر شوی دی چې وما کان الله لیعذبهم وانت فیهم، الله په دوی عذاب نه راولي او ته د دوی په منځ کې یې. یو وجه دا ده. دویمه وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون، او نو الله عذاب ورکوونکی دوی ته په داسې حال کې چې دوی بخښنه غوښتونکي وو. دلته اشکال راځي. مکې مشرکان مبارک کې داسې ویله کېږي نه، په مکه کې بعض کمزوري مسلمانان اوسېدو، هجرت نه بعد وو کمزوري مسلمانان په مکه کې وو که نه نه وو. هغوی به د الله نه بخښنې غوښتې، د دغه خلکو د لاسه عذاب نه راتو. یا دا چې هم دا د مکې مشرکان په دوی کې به ډېر په مستقبل کې ایمان راوړي او د الله نه به بخښنې غواړي. نو د بخښنې غوښتو د لاسه الله په یو انسان عذاب نه راولي. که د عذابونو نه بچ کېده غواړي بخښنې ډېرې غواړی الله نه، استغفار ډېر وایه، الله به د عذاب نه ساتي. پنځمه خبره وایي د خپلو ګناهونو اقرار کوونکي توبه الله قبلوي. څوک چې د ګناهونو اقرار کوي که نه د ده توبه الله قبلوي. زه به ته یو خبره ذکر کړم. د دې بعضو خلکو د طبیعت پیکه شي چې کله ده ته داسې وویله شي چې یاره ته هم ګناهونه کوې، طبیعت یې پیکه شي په دې خبره چې یعنې زه ګناهونه کوم. او ته هم ته یادو که ستا د سر د اسمان سره لګي که نه بیا هم تا نه ګناهونه کېږي. عجزي اختیار که، د دې اقرار کو چې او ما نه نافرمانیانې کېږي. بیا د الله په مخ کې بیانوه، انسانانو په مخ کې نه. د انسانانو په مخ کې ګناهونه ذکر کول، انسانانو په مخ کې ګناهونه ذکر کول دا خو ځان ښه تباه کول دي. او دا یو قسمه داسې په فخر سره دا خبره کول دي چې یعنې زه د خپل رب نافرماني کوم. دا شتي بعض پکې شروع کړي یاره بس الله دې بخښنه کوي پخوا به ما دا چل کو، که نو الله د باندې پرده راچولې څه له خلکو ته ځان شرموي. اولادا پرېږده زموږ په ملکونو کې بعض مقررین هغه په سټیج باندې لګیایي، ما چې به کله سندره وي که نه، او ما چې به کله ټپه وي، او موږ چې به کله ګډېدو، او موږ چې به کله لکه الله د باندې پردې راچولي دي.
مؤمن د ګناهونو تذکره د خلکو په مخ کې نه کوي. ګناه وشو انسان کمزور دی، الله د باندې پرده راواچوله، اوس په ځان باندې پرده راواچوه. بل دا چې تا کم داسې توره والې ده چې د خلکو په مخ کې ذکر کوي، د خپل رب سره دې دشمني کړې وه، ته د خلکو په مخ کې ذکر کوي. د خپل رب دې نه و منلې، ته ذکر کوي. یو سړی د مور پلار نافرمانه دی، د مور پلار ځه پرېږده، د خالق خو ځان له شان دی. یو سړی د مور پلار نافرمانه دی، دی به هر چا ته داسې وایي او بیا توبه وویسته چې یاره موږ به د مور پلار د سره نه منله. ما یو ورځ پلار ته دقې شانې ووایي چې ته څه کوې؟ څوک دا ذکر کوي؟ د تاسې توره والې ده. دلته دی صرف دا دې د لاسه نه ذکر کوي چې مور پلار نه وله حیا ورځي. د مور پلار مقام اوچت دی، او چې کله د الله نافرماني وکړي بیا به خلکو ته بیانوي. چې یو وخت کې یعنې سړی داسې په خندا سړي ته ووایي حیا وله نه ورځي، یاره یو وخت کې ما هم د خپل رب نه منله. مؤمن ته خو چې د هغه ګناهونه را یادېږي، زړه یې ورسره ماتېږي، زړه یې ورسره ټوټه ټوټه کېږي چې ولې زما نه دا ګناهونه شوي دي. ماله نه وه په کار چې ما داسې کړی، ماله نه وه په کار چې ما د خپل رب نافرماني کړی، خو دا زما نه یو کار شوی دی. الله د باندې پرده راواچوله، ته د ځان نه پرده اوچتې. خلک سوال دا کوي چې یا الله په ما پرده راواچوه په دنیا او په آخرت کې. دی لګیا ځان شرموي خلکو ته، وایي ما هم دا کارونه کړي دي. موږ به هم وایي نشه چې کله کوله که نه، او موږ چې به کله دا کار کوو کله دا کار کوو. کله سړی ځان سره ناستي له دینداره سړی او د ماضي ګناهونه ورته رایاد شي که نه، د سترګو نه اوښکې روانې شي، د سترګو نه اوښکې روانې شي چې زه به کوم مخ باندې الله ته مخامخ کېږم. اوس یو سړی عامه مجمله خبره چا د عبرت دپاره وکړي چې یاره موږ بېلارې وو، صحیح ده، عامه خبره وکړي چې یاره یو وخت کې زه بېلارې وم، الله راته هدایت وکړو. اوس د ګناهونو تفصیل ذکر کول او ځای په ځای ذکر کول او بې مقصده بې ضرورته، دا د مؤمن شان نه دی. نو د ګناهونو اقرار د چا په مخ کې کول؟ د الله په مخ کې کول، او عام داسې اقرار کول دا د انسانانو په مخ کې هم کولی شي چې او زه د الله کمزور او ګناهګار بنده یم. نو دې کې او په هغه اولني قسم کې فرق دی چې ګناهونه لکه رسول صلی الله علیه وسلم حدیث کې وایي یو سړی دی د شپې ګناه وکړه، الله پې پرده راواچوله، سحر چې راپاڅېدو خلکو ته یې ووایي ما دا کړي و ما دا کړي و. دې خلکو ته الله بخښنه نه کوي. حدیث کې دا خبر راغله چې زما ټول امت به الله بخي سوای د دغه کسانو نه، دا چې الله پې پرده راواچوي دی بیا خلکو ته خپل ګناهونه بیانوي چې ما دا کار کړی او ما دا کار کړی. حدیث راوړی دی د صحیح بخاري صحیح مسلم حدیث ته عایشه رضی الله عنها وایي، او دا اوږد حدیث دی خو په منځ کې ته دا ټوټه راغستې ده. وإن العبد إذا اعترف ثم تاب تاب الله عليه. کله چې یو بنده د خپلو ګناهونو اقرار وکړي او توبه وباسي نو الله یې توبه قبلوي. خو دلته ورسره دا خبره هم ده که نه، د ګناهونو اقرار وکړي او څه وکړي او توبه وباسي ثم تاب. اسې اقرارونه به نه کې، اقرار د ګناه ورسره توبه ویسته تاب الله علیه، الله رب العزت د توبه قبلوي. شپږمه خبره وی تر د زنکدنه پورې د توبې دروازه کولاو ده. دا د هر فرد دپاره عامه دروازه کولاو ده. د کوم وخته پورې؟ نور د مغرب نه د راختو پورې. خو د هر انسان دپاره اوس دا خو موږ ته پته نشتي، او یا ټول خلک به د هغه ورځې پورې ژوندي چې به کوم ورځ نور د مغرب نه راخیږي؟ نه، ډېر مړه شوي دي او ډېر به پکې مړه کېږي. نو د دې فرد دپاره کم حد دی اخري؟ وی د زنکدنه پورې. دا هم د الله رحم او کرم دی. اوس که چېرته الله داسې ویلی چې 40 کالو ته ورسېد هغې نه به توبه نه قبلېږي، څومره به ګرانه وي. 10 کالو ته ورسېد بیا توبه نه قبلېږي، 50 ته ورسېد بیا توبه نه قبلېږي، 80 ته ورسېد بیا توبه نه قبلېږي. نه، دا روح چې څو پورې دې مرۍ ته نه را رسېدلي که نه، دا هغه وخت پورې توبه قبلېږي. او ولې دغه ټیم کې توبه نه قبلېږي چې کله روح مرۍ ته راوځي ده ته پته ولګېده
د پته ولګېده چې نور هسې زه دنیا نه ځمه بس کیسه ختمه شوه دی توبه قبلوي توبې وباسي هغه دې کې واقع د چا فرعون بارک الله فیک سورة یونس کې ذکر دی چې کله مرګ پې راغی او دې چپو راواغستو نو هغه ووایي ما ایمان په هغه الله راوړی دی په کوم الله باندې چې بني اسرائیلو ایمان راوړی دی الله ورته ووایي الآن اوس ایمان راوړي او مخکې دې چې را کوم کفر دې کړی د هغې به څه کېږي هغه ایمان راوړه د هغه قبول نه شو ولې ځکه چې ځنکدن و د مرګ وخت دغه ټیم کې توبې نه قبلېږي او دی بعضو خو داسې ښکلې ډډه لګولي ښه واضح ښکاري چې د ده مطلب هم دا دی چې کله ساه وته بیا به توبه وباسه ښه واضح ښکاري چې د ده مطلب دا دی چې کله ساه وته بیا به توبه وباسه نو هغه ټیم کې زموږ توبه نه قبلېږي هغه ټیم کې توبه نه قبلېږي مخکې توبه وباسه دلیل یې راوړی دی د امام ترمذي حدیث ته امام ابن ماجه هم راوړی دی عبدالله بن عمر وی رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده ان الله يقبل توبة العبد ما لم يغرغر یقینا الله قبلی توبه د بنده تر څو چې روح مرۍ ته نه را رسېدلی یقینا الله قبلی توبه د بنده تر څو چې روح مرۍ ته نه را رسېدلی ومه خبره وی توبه ویستونکی ګناهګار غوره انسان دی خیال هم دی که نه داسې نه دي ویلي چې ګناهګار غوره انسان دی توبه ویستونکی ګناهګار ګناه د هر چا نه کېږي حدیث ته غوږ کښېږدي امام ترمذي راوړی امام ابن ماجه هم راوړی دی انس ابن مالک رضی الله عنه وی رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده کل ابن آدم خطا هر د آدم بچی خطا کار دی هر د آدم بچی خطا کار دی ټول پکې دننه راشي پیغمبران صرف هغه دي د آدم علیه السلام په بچو کې چې هغه الله ساتلي دي وخیر الخطائین التوابون خو غوره خطاکار هغه دي چې توبه وباسي اوس خطا خو زموږ ټول نه به کېږي دا خو واضح شو خو بیا به کوسه وی هغه یو چې توبه وباسي نږدې الله ته راوګرځي سورة النساء کې الله د مؤمنانو دا شان ذکر کړی دی وی غلطي ته وشي ثم یتوبون من قریب او بیا د نږدې نه توبه وباسي نږدې وجه دا ده زه به ته یو اهمه فایده ذکر کوم وجه دا ده چې د دینداره سړی د ګناهونو سره عادت نه دی نو که چېرته دنه ګناه وشي نو بیا ډېر زر راګرځي الله ته او هغه بل پکې دومره عادت شوی دی چې هغه ته ګناه د سره ګناه ښکاري نو دی به سره وګرځي الله ته اته سره ښکاري یو سړی سهار ماښام دروغ وایي دی راګرځي الله ته نږدې کله راګرځي که چېرته یو وخت کې الله ورته هدایت وکړه جدا خبره یو سړی د سره دروغ نه وایي په یو ورځې دروغ وایي دې ته محسوسېږي چې نن ما ګناه وکړه بلو سره عادت شوی د ګناه نه عادت جوړ شوی د والعیاذ بالله نو دی راواپس شو یو سړی سهار ماښام سندرې ډمتوب فحاشیانې ګوري په موبایل کې دې عادت شوی دې ته سره ګناه نه ښکاري والعیاذ بالله یو سړي نه دینداره بنده نه یو پیر نظر د هغه غلط ولګېدو صحیح د انسان د غلطي دي کېږي دنه غلطي وشوه خو دی بیا نږدې راوګرځېدو الله ته نږدې ځکه چې یو خو دی د دې ګناه سره عادت نه ده محسوسه کړې چې ما د خپل رب نافرماني وکړه دویم دی په دې یېرېږي چې مرګ را روان دی او هېڅ پته نه لګي مرګ به کله راشي لکه اوس یو سړی دا وایي چې توبه به په ملک کې وباسو څه به خیال دی دلته به 2 کاله مزدوري وکړو بیا به هلته لاړ شو یا کله چې اخري عمر ته ورسو ټوخي سره سړی اودس ماتېږي او بدن ټول کمزوری شي او د ګرځېدو نه وي صرف بیا په جومات کې پروت وي کور کې تم ټول تنګي هغه وخت کې به توبه وباسو هغه وخت به ته ورسې او توبه خو مزه په ځوانۍ کې کوي چې طاقت ترې د ګناهونو وي او ته نه کړي دا دینداري د الله ډېره خوښه ده او دا ډېره ګرانه دینداري هم ده چې یو شان ځوانان دي یو د دې دوانو زړه ډېر څه غواړي هغه یو یې کوي هغه بل د خپل رب نه یېرېږي نه یې کوي دا ډېر ګران کار دی
ځکه چې یو شان دي، طاقت هم یو شان دی، ښایست هم یو شان دی، زور هم یو شان دی، خواهشات هم یو شان دي، خو دا یو په خپل رب دومره مین دی چې په دې سره ځوانۍ کې د ځان کنټرول کړی دی. او حدیث کې راځي که نه وشاب نشأ فی عبادة الله، یو روایت کې راځي وشاب افنى شبابه فی عبادة الله، خپل ځواني خاورې کړې. نو ځوانۍ کې بندګي کول دا ډېر ګران کار دی. بوډاوالي کې اکثر خلک دیندارۍ ته رجوع کوي، دا هم د الله رحم دی چې لا دغه عمر کې ورته دې طرف ته توجه کړي. یعنې داسې پکې هم شتي سپین ږیري او بوډاګان چې آخري عمر کې هم په دغه ګناهونو کې اخته دي والعیاذ بالله. نو خطا کېږي، خو غوره خطا کار کم یو دی چې توبه وباسي. اتمه خبره وایي د توبې نه ویستلو سره د انسان زړه تورېږي. دلیل یې پرې راوړی دی یو حدیث امام ابن ماجه راوړی دی، ابو هریره رضی الله عنه وایي رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده ان المؤمن اذا اذنب، کله چې مؤمن ګناه وکړي، خیال هم دی که نه، کله چې څوک ګناه وکړي مؤمن، نو ګناه کېدی شي. کله مؤمن ګناه وکړي كانت نكتة سوداء في قلبه، نو دا یو تور ټکی جوړ شي په زړه کې، تور داغ، نری تور ټکی د په زړه کې جوړ شي. فإن تاب، نو که ده په دې ګناه پسې توبه وویسته، دغه نیکان خلک تر اکثر مخکې ما ذکر کړو نږدې راګرځي، نو که دی نږدې راوګرځېدو او توبه یې وویسته ونزع، شرط دی ونزع، او ګناه یې پرېښوده، دا نه چې توبه وباسو بیا ورځو بیا راځو بیا ورځو او د اول نه یې زړه کېږي چې ګناهونه به کوم بیا به توبه وباسو، ګناهونه به کوم بیا به توبه وباسو. نه نه، ګناه یې پرېښوده، په ښه اراده یې کړې چې بیا واپس نه ورځو. ها انسان کمزوری دی، کیدی شي واپس ورشي، خو د ده اراده په ښه دا ده چې زه به نه واپس کېږم. واستغفر، دې لپاره حدیث راوړه واستغفر، او بخنه وغوښته. سقل قلبه، نو دا ټکی د ده د زړه نه وران شي، دا ختم شي، زړه تک سپین پاتې شي. فإن زاد، او که د توبه ونه ویسته او په دې ګناه کې نور هم زیات شو، په ګناه پسې ګناه، لکه څنګه چې عام خلکو د ډېرو خلکو دا حال دی والعیاذ بالله. زادت، نو دغه ټکی هم زیاتېږي، د ده ګناه زیاتېږي، دلته ټکی زیاتېږي، ګناه زیاتېږي داغ زیاتېږي، ګناه زیاتېږي داغ زیاتېږي. فذلك الران الذي ذكره الله في كتابه، نو دا هغه زنګ دی چې الله په قرآن کې ذکر کړی دی، د زړه زنګ شي، زنګ. او دا ګوره سړی واضح هم محسوسولی شي. واضح حدیث دوه کسان دي، دوه، دا یو سره تا ستاسو معامله راله، تا ورته ووایي چې یاره دې کې به پلانې کار وکړو، دا پلانې معامله حرامه ده، تا که ته وبه یې کړو، او صحیح ده که نه وبه یې کړو، هېڅ خبره نه ده. هغه بل ته تا دا ووایي، نو د مخ دا رنګ یې ورسره سور شو، مخ رنګ یې ورسره سور شو، بلډ پریشر یې های شو. ویله ته څه ګډې وډې وې یاره، ته به کوم طرف روان یې؟ زه مسلمان یم، دا کار خو حرام دی، ته ماله څنګه د حرامو دعوت راکوې چې حرام به کوم. د ده دا خفه کېده او غوسه کېده دلیل په دې دی چې د ده زړه سپین دی، او د دې بل دا دومره زر راضي کېده دلیل په دې دی چې زړه یې تور شوی دی، ګناهونه یې دومره ډېر کړي دي چې زړه یې تور شوی دی، زنګ شوی دی، دی پې نه خفه کېږي، هېڅ اثر نه کوي. لکه مجلس دی، ډک مجلس دی، یو کس راغی په دې مجلس کې ویره ټي وي به کولاو کړي، فلم به وګورو، سندره به وګورو. دا چې کوم راضي کېږي په دې باندې خوشحاله ناستي، صحیح ده که نه، ټایم به پاس کړو. ولګوه پوه شئ دوی د زړونه تور شوي دي ګناهونو سره. یو پکې خفه شو، دوی ته نصیحت وکړو، که ومنله خو صحیح ده، که نه منې نو یاره زه خو ځمه، د ده زړه صفا دی.
صفا دی معنی د دغه داغ نه الله ساتلی دی. زه دا نه یم چې دی همیشه دپاره د ګناه نه صفا دی. د حدیث کې ذکر شوي دي که ده نه چېرته ګناه وشي یو ټک وشي خو هلته دا د ځوان زوی بیا نږدې الله ته راواپس شي او بخښنه وغواړي نو هغه داغ دې څه شي هغه ترې صفا شي. الله دې زموږ زړونه صفا کړي. بیا رسول صلی الله علیه وسلم دا آیت وی کلا بل ران علی قلوبهم ما كانوا یکسبون. داسې نه ده بلکې زنګ راغلی دی د دوی په زړونو د هغه اعمالو د لاسه چې دوی کړي دي. نو معنی دا چې هغه زنګ داسې راځي. رسول الله وسلم یو قسمه د دې آیت وضاحت وکړو چې دا زنګ په زړه څنګه راځي هغه داسې راځي. څنګه راځي؟ په ګناه پسې ګناه او توبه نه زنګ داسې راځي. په ګناه پسې ګناه او توبه نه ویستل دې سره زړه زنګ کېږي. نهمه خبره رسول صلی الله علیه وسلم به په یو مجلس کې 100 ځله استغفار وي. دا ډېره تعجب خبره ده. لکه الله په قرآن کې پیغمبر ته ویلي دي ما ستا تېر شوي راتلونکې خطاګانې ټولې معاف کړي. او دا سړی یعنې ورځ نه ده د عنوان ته وګورئ کتاب خو به تاسو سره یي د عنوان کې څه دي په یو مجلس کې یو ورځې نه دی ویلي یو هفته نه دی ویلي یو میاشت نه دی ویلي. تا زه تپوس کوم تا به د یو میاشت کې 100 پیرې بخښنه غوښتلې په د یو میاشت کې میاشت وایي استغفار ته د ورځې 10 پیرې به یې چېرته ویلی پوره ورځ کې استغفر الله الا دا که یو سړی راته وایي چې مانځه نه بعد یې موږ وایو خو زه درته یو خبره وکړم خفه کېږو به نه. ډېر خلک یې د مانځه نه بعد عادتي وایي دته دا پته هم نه شي دی څه وایي. خو چې سلام وګرځو زموږ ژبه پې عادت شوې ده چې سلام موږ وګرځو الله اکبر استغفر الله استغفر الله لږ دی ودروي څه مطلب دی استغفر الله ستا ورته سوچ دي وایي د دې مطلب دا دی که نه زه د الله نه بخښنه غواړم صحیح د مطلب هم دا دی خو ستا ورته سوچ دي چې ته بخښنه غواړې نه وي سوچ خو ورته زما نشته. نه استغفار چې رسول الله وسلم به کوم وی هغه د سوچ سره یعنې زه اوس ناست یم استغفر الله استغفر الله استغفر محسوسوم چې زه وایم یا الله زما ګناهونه وبخښه. ښه یو بل لګیا دی استغفر الله استغفر الله استغفر الله ګاډو ته ګوري ملګرو ته ګوري نن سبا خو هغه مشین راوتی دی او دا ټکای جوړه کړي استغفر الله استغفر الله استغفر بل تو ته راشه استغفر الله ته لاړ شه استغفر الله ته درته پوښتنه ته څه وایي زه استغفر الله محسوسې نه وي زه خو دې مشین کې د نمبرو ته ګورم مولوي صاحب راته ویلي چې دا ذکر به 1 لاک پیرې کې دا ټکه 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 هر ځای کې میلاوي چا سره چې میلاو شي ګوتې ته دا شی لګوي دا هم یو فتنه ده. د هغه څوک استعمالولی شي چې چا ته حافظه کې کمزورۍ سپین ګیری شمار ته خطا کېږي صحیح ګرځوی ځان سره خو نور ته فتنه جوړه شي یو سټایل ته هم جوړ شوی د دیندارۍ سټایل د څه د دیندارۍ. بیا زموږ عوام خو هم سادهګان دي نو هغوی دینداره هغه چا ته وایي چې مشین یې په ګوته وي په منځه په منځه کې هم لګولی دا اوس ګوره که نه ځه یعنې یو سړی په منځه کې ولاړلی جومات کې دی خو مشین یې په ګوته دی. اوس که دی وایي چې زه په شمار دغه حسابوم نو ته دلته کم شمار حسابوې که نه په منځه کې هم لګیا دی دا چل کوي نه دې نه اوس یو دا شیطان نه دی دا ډېر خبیث دی. شیطان د سړي زړه ته څه وایي دا په ګوته که لږ دینداره به ښکاري. دا ځکه ډېر د شیطان هم په داسې خلکو پورې نښتی نو ځکه موږ وایو چې د دې مشینانو نه ځان لرې ساتل پکار. اوس 2 کسان دي ګوره یو ښه دینداره دی په مخه استغفار او بخښنې غواړي دا یو مشین والا دی خو د یو په ګوته مشین دی بل نشتي. اوس د عامو خلکو په نظر کې کم یو دینداره دی مشین والا حالانکې دا بل ډېر الله والا سړی دی د ورځې 100 پیرې نه 100 پیرې استغفار وایي خو مشکل څه دی مشین نشته یا تسبیح نشته بعضو سره تسبیح
ټکه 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 خبرې به هم تا سره کوي او دا باړې زه درته دا خبره د زړه نه وکړم او زړه ته یې کوزه کوي اذکار چې موږ کوم وایو که نه صرف شمار پوره کول نه دي دا محسوسول دي پوه شوي که نه لکه اوس ته وایې الله اکبر مانځه نه بعد الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله اکبر دا قصه ده زما خو نظري دی خلکو ته بعضو دی به خو زه حیران شم او ته بس ختم دی لږ ودروه تا څه ووایي ما الله اکبر وایي دوه غلطیانې دي تا الله اکبر داسې نه دی ویلی جګړه در سره کوي ما الله اکبر ویلی نه ته بیا ووایه الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله اکبر دا الله اکبر دی دا اوس سبحان الله سبحان الله سبحان الله سب آواز راځي نور خو هېڅ نه راځي تا سبحان الله هم صحیح نه دی ویلی دویمې خبرې ته راشه الله اکبر زه تا سره موږ ومنله تا صحیح ووایي تا په هر پیر له دا خبره محسوسه کړې ده چې الله د هر څه نه لوی دی وی نه دا خبره دا نصیحت ګوره که تاسو اورېدلی د بل چا ده ذکر محسوسوه لږې وکړه خو محسوس یې کړه هغه بل وایي زه د ورځې 500 پیرې سبحان الله وایم دا بل وایي زه صرف 100 پیرې وایم خو زه محسوسوم سبحان الله سبحان الله سبحان الله زما رب پاک دی د هر عیب نه زما رب پاک دی د هر نقصان نه زما رب پاک دی زما رب پاک دغه ذکر پکار دی چې ستا توجه الله ته شي نو زموږ استغفار کم یو پکار دی نه چې توجه پکې الله ته برابر په شمار موږ څه کوو شمار خو یو سړی به 1000 پیرې ووایي زموږ څه پکار دی توجه استغفر الله یا الله زه تانه بخښنه غواړم نو د رسول صلی الله استغفار ګوره داسې نه و چې 100 پیرې وشي یو کړ به یې ترې وویستو 100 پیرې وکړو د هغه به ورسره توجه و الله ته حدیث راوړی د عبدالله بن عمر رضی الله عنهما امام ترمذي راوړی امام ابو داود راوړی إن كنا لنعد لرسول الله صلى الله عليه وسلم في المجلس الواحد 100 مرة من بد نبی صلی الله علیه وسلم توبه و استغفار شمارل چې په یو مجلس کې به هغوی 100 پیرې دا کلمات وي رب اغفر لي وتب علي انك انت التواب الرحيم ای زما ربه ما ته بخښنه وکړه او زما توبه قبوله کړه یقینا ته توبې قبلولو والا رحم کولو والا یې خو عجیبه دا ده چې دغه استغفار په هغه صیغې سره هم نه دی استغفر الله دا لږ اوږد دی دا په یو مجلس کې 100 پیرې ښه رب اغفر لي وتب علي انك انت التواب الرحيم او دا مسله ان شاء الله را روانه ده چې استغفار په څه طریقې سره به غواړي یو دا طریقه ده رب اغفر لي خیر دی وی وایي په زور الله به مو بخښي دا هم بخښنه غوښتل دي دا هم استغفار دی رب اغفر لي وتب علي انك انت التواب الرحيم دا وظیفې مظیفې چې غواړي په دې مولیانو پسې چې ګرځي که نه دا وظیفه ورته چېرته وښایي که نه ورته وښایه وظیفه وایي دا ډېر وایه دې دپاره څه اجازې مجازې نه وي څه هم وظیفه ورکولی شي یو سړی د پسې راغی وایي زما بچي نه کېږي تاسو څه وظیفه یاده ده استغفار دې ډېر وایي دا وظیفه قرآن کې ذکر شوې ده یو سړی راغی یاره مالي حالات مې خراب دي وایي استغفار ډېر وایه دا وظیفه شو که مستند وظیفه ده نه دله چې د هغه وظیفه نه وي ورکړي که نه اوږده پړپړاو بیا به ورته ورسره دا وایي چې اسمان ته به یو میاشت نه ګوري بیا خوشحاله شي وایي صحیح سړي پسې ورغلی و راته وایي چې اسمان ته به هم نه ګوري یو ته ویلو په لختي به نه وړي هغه کار بیا نه کېدو څو پیرې راغی وایي پیر صاحب کار نه کېږي وایي ته به چېرته اورېدلی نو هلته خو زموږ علاقو کې ټول لختي دي وایي ته به چېرته په لختي اورېدلی هغه به دې سوچ وکړه غریب به دې ماسپښین کې مازدیګر کې چېرته اورېدلی دی دا ټولې دوکې دړاکې دي وایي دا ذکر به وې خو داسې کار به وکړي چې دې سره به 10 تورې چرګې
توري کورنۍ ابو سره لالی کی علی به ذکر اثر کې ایسے اثر نه کی ایو ته ویلی وی ماسپخین کې به و منګکان مړه کی او چې په دې سره ګرمۍ کې راوته منګکانو پسې ګرځي او پوره نه شي نو څوک په غلطه دی که پیر غلطي یې څه ده و منګکان ولې نه وژني پیر صاحب خو ته ویلي چې کار داسې کېږي لکه څنګه چې ته د بجلۍ دا بټن ولګوې او رڼا شي دقه شان کېږي خو ته و منګکان ماسپخین کې مړه که ښه نو هغه ورته ویلي چې دا و زه ونیسمه او بیا یو ماسپخین کې مړه کړم نه وي دا به دغه ماسپخین کې ګوري او مړه کوې اوس و منګکان به کوم ځای کې راپیدا کوو ماسپخین کې ټیم ولو ډېر لږ یخوده کې دوه دوه نیمې ګنټې که څه درې دا ټول تجارت دی خو مشکل موږ ګیله د عوامو نه کوو چې دغه تجارت والی خوښي دی خوښ دی ښه ما سره 2 ورځې مخکې مازدیګر کې یو ورور ما سره میلاو شو ملاقات یې وکړو پاکستان نه راغلی میډیا والا دی داسې ویډیو ما سره کړی و هغه توجه و دې طرف ته دې مسلو طرف ته دین طرف ته هغه ما ته دا خبره وکړه ما ته یو بله فتنه راوتې ده او یو وخت پې چېرته تفصیلي خبره وکړه نو ما ته یو څو فتنې هغه ذکر کړې 5-6 چې دې نه موږ میډیا والا خبرې یو دا اوس راوتې ده چې دا باباګان د یو کس سره اتفاق وکړي چې ته به راشي په ما به چاپه واچي بیا به د هغې نه بعد زه تا ته ووایم چې نه جي زمونږ کار خو ښه مستند دی داسې دی نو ته به بیا زما نمبر ورسره شیر کړي نو بیا چې په دې ویډیوګانې کمې پیسې راتلې یو نصف لی و نصف لک نیمې زما نیمې ستا ډرامه به مو شي ستا به هم اشتهار وشي چې ته دومره غیرتي سړی چې چاپه دې ور واچوله او د بابا په کې اشتهار وشي چې دا هغه دیسي نه دی دا کم یو دی دا اصلي دی چاپه د په نقلي اچوله خو هلته بابا کم یو راووتو بابا اصلي راووتو دوی پکې جعلي او اصلي پیدا کړي ویره وی پنجاب کې وی جعلي پیر نه وی شوی دی نو دې نه ته پوښتنه که اصلي به کي اصلي به کوم ځای کې نو هغه ما ته دا خبره وکړه چې دا خبره نن سبا ډېره په تیزۍ سره روانه ده چې دا ورسره میلاوي دواړه او دواړه دغه پیرۍ مریدۍ والی خو لکه دی یو قسمه ځان داسې دغه کي چې زه چاپه بچاره ته ویلي دي چې دلته ناروا کارونه کېږي او زه چې چاپه پې ور واچو چاپه ور واچو ډزو ډزو هغه ورته نه جي زمونږ کار هغه نه دی تا ته چا غلط ویلي دي ښه وي ته صحیح نو بیا وي نمبر د ده دا دی او پلاني علاقه کې دی نو که څوک راځي راشي او 3-4 وي ځان سره کېنولي دننه نو هغه یو ته وایي ته څنګه راغلی جي وایي زمونږ خو بچي نه کېږي مونږ خو دلته رالو جو الله بچي راکړو اشتهار ته ګوره په څه طریقې سره کېږي او دا سادهګان ورته ناسي د کوم چې دا ډرامه جوړه کړې ده چې د بهر نه ورغلی د صفت کوي څه نر سړی دی خو هغه وایي مشکل دا شو چې دننه سړی کم یې راووتو اصلي راووتو هغه چاینا والا نه و جاپاني راووتو دا ټولې لوبې دي هوښیار اوسئ الحمدلله موږ په 2024 کال کې یو ښه په 2024 کې موږ په 1445 هجري کې یو هغه کیسې نه چلیږي پوخاني ډکوسلې نن سبا دور هغه الحمدلله د علم او د تعلیم دی د میډیا دور دی هر څه واضح دي نو که په دې کې په ما ورته یو خبره پټه پاتې کېږي نو دا به زما او ستا کمیږي که نه نو رسول صلی الله علیه وسلم به دا ذکر 100 پیرې وي په یو مجلس کې نو دا وظیفه نن د ځان سره ویسئ او عمل پې شروع کوي الله به درته هر څه حل کړي 10مه خبره او دا به اخرنی ذکر کو وی ډېر استغفار ویونکو ته زیری عبداللہ ابن بسر رضی اللہ عنہ روایت تے امام ابن ماجہ راوڑے دے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی طوبى لمن وجد في صحيفته استغفارا كثيرا
رسول صلی الله علیه وسلم وی هغه سړي لره زیری دی چې د قیامت په ورځ د هغه په عملنامه کې ډېر استغفار وموندی شو. هغه سړي لره زیری دی چې په صحیفه کې په عملنامه کې د قیامت په ورځ څه ډېرو استغفار ډېر. زیری د څه شي؟ زیری نه دی ذکر کړی دی څه، یعنی انعامات دي د قیامت په ورځ، انعامات دي د قیامت په ورځ. هغه بخښنه، جنت، حوض کوثر، په پولې صراط اوړېده، په جنت کې دنه قسمه قسم نعمتونه، دا ټول د ده دپاره دي چې د چا په عملنامه کې استغفار ډېر وموندی شو. او دا ډېرېږي په څه سره چې خپه په خپه باندې واچي او کمبل په ځان راوړی چې وایي چې څومره استغفار ویلی شي ووایي. او د ټولو نه اسانه طریقه، د طریقې پر روان درس کې ذکر کوو، د ټولو نه اسانه استغفر الله په مخه یې وایي. په دې کړه د عرب ډېر تکړه خلک دي. عرب عموما د نور اذکار هم ډېر وایي، خو د استغفر الله ډېر زیات وایي. ګاډي کې به ناسي، لین کې ولاړې سکاري، او اکثر بوډ هم لګولی سزي کې، وایي د انتظار دا وخت ډکه په استغفار سره او ډکې که د الله په ذکر سره. یو سړی به ویني ګیر او برې ترې نه وي، داسې شکل هم نه ښکاري چې ډېر دیندار دی، خو چې وویني د عربو کې ډېرو به کې داسې ویني هغه به لګي استغفر الله استغفر الله استغفر لا اله الا الله سبحان الله الحمد لله لا حول ولا قوة الا بالله. دا کلمات د دوی د خولې نه ډېر اورېدی کېږي. نو ځان په ذکر سره او په استغفار سره عادت کړي. الله دې موږ له د عمل کولو توفیق راکړي او الله دې زموږ ګناهونه وبخي. انشاءالله روان درس کې به د 11مې خبرې نه شروع کوو چې د مشرک توبه د شرک پرېښودو نه مخکې